آسمان در دسمه که بانده سنیش تایی آوزو بطیر غریب ایما دیر عزیز ایما بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم کتن کو منوالو رونو زیم شیر علی خان بشرخیل او تاسو گوری زمانگ نن یو غمجن پروگرام دا ملکن ٹی وی بشیشه بانی منگا مرگرو تاسو خایو منگا یو دسی کورانی تر اغلیو چی دا یو دا مدین دا بازار نا دا مدین نا و اتا کلومیتر لره یو علاقه دا درزادگی شاگرام چه کمده دا یو علاقه دا غرپ سر که دا ما تاستو خو تاستو بیو خیمه دیتا منگا را غلی و دلتا منگا یو پریاد خپلو ناظرینو تا خپلو کتونکو تا خپلو منوالو تا خایو دا یو دیسی زنانا دا یو دیسی مجبور کورنی دا یو دیسی خاندان چه آقی خدا خاندان دکه کورانی و خ خوشالیانی می خدا بچو غوی می وی خد چقی چوگاری وی نن هاگ کورانی پا مختلیپو مصیبتونو که مسالو که و پا بیماریانو که دل دا او ده هاگ کورانی چتری چه کمدا ده آقی مور چه کمدا زمینگا خوراکی چه منگ سالناست دا آقی بانی موزی مرض چه کمده کانسر چه ورتا منگا وایو الله دیتی منگا تاسو تو مسلمانانو ساتی آغا حقیقت لگه دلی ده و دوی ده خلوی وینا ده چی را ده وسه پوری درسلو کالو شو زخپل علاج مایلجا ده خپل وس دست مطابق کوم خونور زمان ده وس نخبروتی ده دوی ده هم وچی را زپا یو دیسی علاقه که پاتی که گما چی زمان خوان بودا ده با هر حال عرص چی دی منوالو زمان بخلو نرازی ده دی خورقی سر با ده خبری کی گی السلام علیکم خور علیکم سلام زمان خو کنسل بیماری و درم کار شروع دی اول زمان آپریشنو کو گٹ آپریشنو کو گیڑا میں خاص خاص وا چی دے ٹیسٹ مال ہو کو چی دے کینسر بیماری دا دا غزن اولی گنم پہ خبر تھا الاڑ پہ خبر تھا لاہور تا کتا ودی دنیا و نو گر دے دو علاج زمان و نو شلخیان واپس رالو دبائی رفان ما تلگئی ممین گوار کے دا غدا بیا فمینی باندی دوبارہ بیا زمان آپریشنو شو اوس ددی آپریشن سره دا نوې نوې بیماري شروع کیږي او هیڅ وس مې نه کیږي زما دوه هلکان دي دوه جنکۍ دي د مشر هلک سترګې کشر هلک سترګې خرابې دي د مشر وانتور زړی دی او زما هیڅ وس نه کیږي او خاوند مې بوډا دی او هغه دیاړي نه شي کولی نه د هغه وس نه کیږي دا درې څلور کاله شي دی دیاړی نه غورځېدل دی او نگاه داشت زمان خفت سترون و ماماگان و سروریان زامن و طول فما بانده و لگه ده فیسی و طول و قرس کری راو لگره او سلی رشلا کرو فی فما بانده لگه دل ده او نور زمان هیس واس نکیگی چه زا خفل و بچو لرزق راوڑا ما یا خفل الواد لزسا او کما هیس می نکیگی او زبیا پرتو ما بیخی ختم ما او زمان فلار بیا خپل فلار کور تر آوڑه ما او هیس واس می نکیگی دا درم کار می ده او کتاس زمان سر سو امداد کوله شی دا دویانو دا سرکاری علاج دا علاج دویانو زمان سر امداد کوله شی او کواس زمان سر سو امداد کوله شی چی زمان دا دویانیم سرکاری شی او نور زمان هیس واس نکیگی آسمان در دسمگو باندی سنیش ده آوزو بطیر غریب ایما دیر عزیز ایما خدا سمال سکا ورشنی از ما هیس پاس نگی جو خدا سمال سکا ورشنی جو دامان او کئی منوالو دا خورکی پس ترگو کیو خیر علی و زمانگا پجر بانی هم چپیر علی پخپل زان بانی راولو که زما پکور که زما خور زما خزا زما لور په داسې موزي مرض باندې بیمار ای د هغې څلور بچي د نغري په غاړه باندې د ډوډۍ د پخولو په انتظار باندې او د هغې په کور کې چوله مړی او د دې وجې مړی چې یاره د هغوی سره سشتی نه د هغې خاوند بوډای او هغه مخکې نه هغه دیاړي مزدوري کوي اوس د دیاړۍ مزدوري نه غورځېدلی او د هغې زوی ته تور جړی موږ به څه کوو په حیثیت یې د مسلمان موږ په خپل ځان باندې راولو موږ به څه کوو ښه خوراکی چلیرش لکه روپایی پا تاسو بانی دو وسه پوری استاسو پلارو چلیرش لکه روپایی زما پلارو و زما دیتون و زما قام پا ما لگول دی نور داغو واس نکی گی داغو وقفل کورو ندی او نیشتی واس نو دا چه سر چه زما دا علاجو که بچی اگوی لپخلی سو کهی اگوی جون سنگ تیره دا اگوی کپری مفلو سپدوش داغو مشاره جانه دا جو آقای والد کپری مفلو دا اینزی خو
د خوراک د دې سم واس نه کیږي زمونږ او هیڅوم نشته نه نو څه پخو تاسو ته خو واده شوي که نه ستا کور خو دیځي کې نه دی ستا په کوم ځای کې کور دیځي کې نه دی زما کور په شور کې دی مټه شور کې ستا کور دی او مټه شور کې زما کور دی ستا پلار ته دلته راوړی د زما پلار اول ورځ ګاډي کې راوړی نو جنور هیڅ واس مې نه کیږي او زه خاکو دیکھوں زما سر دا اخلاص ہو کلو دیکھوں ماں تو زما دا درگ دوایا نے سرکاری کری ددی پستر کو کی اوخی دی اوخ کی دی دا جاڑی زو کو جانا ما کنا زما کو دی بیمار زو خلم ختم کلم خلق خوف گئی از دا قشانش فرون کما اصحابت اش پر جاڑا اس پاس میں لگی اور دخل برتا ہی میں علاج زمانہ کی علاج پیسے نہیں تھے پس باندھ علاج کم علاج جمع قضا شما جمع بیماری ڈیر شما سونو وخت شو تا کور ته د وی تاله نظر غلی تاله د کینسر د وی چا نه راوړې سونو دوه میاشتې وچې ما ته ټلیفون نه دی لګېدلې تمام د بیمار د وی قضا شوی دا ولې پیسې نشته پیسې نشته پیسې ویلاجا ویلاجا شما نه زما د تاسو سنوم دې تاسو سنوم دې زما په زمينه تاسو د پلار سنوم دې محمد کریم او د خاوند سنوم دې صوفی جان مینوالو تاسو کته نننې پروګرام نننې چې کوم خپلونه ده هغه یو تور سره ده یو زنانه ده او هغه جاړي هغه پریاد کوي هغه وایي چې د دوه میاشتو نه ماته ډریپ نه لګېدلې زما د ویانې ماته نه دی راغلی او د هغې وجه دا ده چې ما سره پیسې نشته زما د علاج معالجې څوک نشته زه د خپل طرف نه د خپلې علاقې د طرف نه د مسلمانانو تا او خاص کر شتمندو خلکو ته اپیل کوم وسره صوبایي حکومت ته مرکزی حکومت ته شتمندو ادارو ته شتمندو خلکو ته دا اپیل کوي زه ورته اپیل کوم چې څونه کیږي چې څونه کیږي د دې مجبوره د دې بې وسه او د دې بیچاره زنانه سره مالی مرسته وکړي چې د دې علاج معالجه وشي د دې ستنې ډریپونه وشي د دې سرکاري حکومت ته خو اپیل لې چې د سیمه مریض لپاره د سرکاري علاج د معالجه فیل فور پورن بندوبست وکړي شي او شتمن خلکو ته دا درخواست دی دا اپیل دی چې د دې د نغري د ګرمېدو لپاره د دې د دوایانو لپاره د دې د بچو د مستقبل لپاره د دې سره مالی مرسته وکړي زمونږ د ملکن ټي وي په شیشه باندې به په پټه باندې به د دوی نمبر چلیږي د رابطې نمبر به چلیږي څوک هم چې د دې سره مرسته کوي په دغه نمبر باندې رابطه وکړي په کومه طریقه باندې چې دوی ته پیسې راولېږي د بینک اکاؤنٹ د دوی ځکه نشته چې دا غریبانان دي د دوی سره بینک اکاؤنٹ کم ځای نه رالی او دوی په یو داسې علاقې کې پاتې کیږي چې انتهایي پسمانده علاقه ده انتهایي خطرناک علاقه ده دلته په دې روډ باندې زرالم مرګرو هغه روډ داسې حالت دی چې یاره یو روغ مریض پہ هم یو روغ انسان پہ هم لاړ شي او هغه چې بازار ته رسي یو مریض یو کم مریض چېرته لاړ نو خو مړي نو مینهوالو څونه چې کیږي د پاره د خودی د دې تور سره سره د دې مریض سره د دې بې وسه کورنۍ سره مالی مرسته وکړي او چې دا بیا هم یو پیر خپل نه نغري غاړې ته کینی خپل بچو له پخه کې هغه بچي وخوري زه شیر علي خان بشرخیل درنه د بل پروګرام پورې اجازه غواړم خاله بابا.